چې دی نو زه دوکه په دې باندې کړم چې هغه ځان د سر نه واله د خو پورې وړ کړی و. ما چې به لاس ور واچاوه نو زما لاس به خویده. الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تعالیٰ تعالیٰ د پزل کرم او بلہاڈ یو شکر سره ټول ټیک ټاک او خوشاله دا وغځه د خپل کلی پوجره کی زمنګ په کلی کی خوجری دو درې دی خو د کلی مین چې کوم وجره د سنټر او مشران په گیناسته پاسته کی هغه د وجره ده. دلته خصوصا د مازیګر منځنه بعد یو خپل محفل لګي مشران په گیناسته خبره کی د کلی په ماحول هم خبره کی سکول په کار دی سروان دی سیاست لم پکې ټچ ور کوي باس موبایل سم پکې کی دا در باندې لګورم ما سره اوسه نظمنګ د کلی حاجی ملک ظهور ماما او د کلی په مړ ژوندې کې خبره ده کې منډه ترړوي دوی نه څو ته پوښتنه کوو د اجرې په باره کې. پخوا چې تاسو په اجره کې ناسته پاسته کول الکان وای او اوس نن سبا چې کوم الکان دي په اجره کې ناسته پاسته کوي مطلب څه فرق دی په نن سبا ماحول کې پخوانی ماحول کې. بسم الله الرحمن الرحیم. ناسته و دا زموږ نیکونو د وختو نه روانه ده او حجره په معاشره کې د پښتنو یو ډېر اهم مقام لري او په هغې کې د کلي مشران راغونډ شي هغوی داسې خبرې کوي چې د هغې سبق آموز خبرې او هغه کشران زده کوي. د پخوا نه دا نظام را روان دی او دا یو ښه نظام دی ښه سیستم دی او د کلي مشران کین دی یو بل نه تپوس وکړي د روغ رنځور سلام مشوره د مشورې د مړي د ژوندي یو کار راشي اجتماعي ته وربېږي کینې په حجره کې د هغې باره کې فیصله وکړي خبرې وکړي د دې سره چې دی د کلي ماحول هم ښایسته وي د علاقې ماحول قومي سطح باندې د دې ډېر اهمیت وي او بیا خاص کر پښتنو کې اجره او جومات او د دې چلول د دې استعمال دا خو د پښتون قوم سره چې دی چونکې دینداره دی او مونځ ګزاره دی نو ډېر اهمیت لري. لکه پخوا چې کوم پښتون روایت وکړ د اجرې اوس په ختمېدو شو نن سبا چې ځوانان دي هغه ډېره ترجیح نه ورکوي مطلب نور نور څه کوي. دا هغې وجه هم دا ده چې نن هلکان ماډرن زمانه راغله او خلک زیات په دې نیټ او په دې قصو باندې او په موبایل ځان به ناست یو ټوله ورځ به موبایل ټچ سیسټم ګوتي وایي دا ډېر نقصاني شی دی. په دې اسلام هم ممانعت کوي په داسې استعمال بله دا خبره ده چې څومره وخت تیریږي د دې هغه ضرورتونه کمیږي خلک په دې ماحول کې زیات کینی نه انفرادي ځان له ځان له اجرې هم زیاتې شوې بې ټکونه هم زیات شو د هغې اثرات په اجتماعي دغه باندې اجرې ماحول پ کم شو ختمېږي زمونږ بل ورځ یو غونډه شوې ده د منشیاتو خلاف په هغې کې ټول دا د خیل قاسم خیل مشران او دا مونږ د دې خبرې وعده وکړه چې انشاءالله منشیاتو ته به څوک نه پرېږدو دې مخنی وکړو د دې پټ خرڅېږي او پټ استعمال یې دی مونږ چې دا ختم شي انشاءالله دې باندې تاسو ته هلکان هم پکار دي چې راتلونکی نسل دی دا په دې دغه کې ډېره حصه والي په حجره سیسټم کې او د حجرې په ناسته کې مشرانو نه زده کړو ښایسته خبرې او د مشرانو نه تعمیراتی خبرې زده کی ښه خبرې ته زده کی او آداب او اصول باندې زده کی دوه دارګه پورې بل څه سرویس کړي او بلې کې چې کوم د پاکستان په تمام علاقو کې پاتې شم په لغه باندې ریان کو لغه خو خیر او واخ مې د فلم نه کېږي بابو ورته شو او څه ولار چې کوم نو تیار شو.
او د فوج د پاکستان فوج سره مقابله کې څه کوم یو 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 ملک فوج هم نه بالکل لاګي چې کوم تربيت یو کوم چې کوم ترن یا کوم لاګي لا یې څوک یو ملک هم نه شنه څوک فوج اړومبې تل خام سم راغستی و تل ها هو یو وخت په 70 روپۍ ځان خواز مونږ 75 او سونا چې کوم په هغه وخت کې پاتہ سونا 160 روپۍ مونږ ټول او دا کوم سم خبره ده لا لا سره 69 ستارو نتر دا کی لا اجیرو نو او خیره کی تاسو ریټایرمنٹ کې نو تنخواه سمره و تنخواه جی ستا دا او کم سن کی ریټایرمنٹ شو 2001 کی جی 2001 این خان مسره خبره کو جو دا این خان ما د مسافری کړي د خپل ژوند کې بزوانی ټول مسافرای کې تیر کړي دا این خان ما ته پوس کو چی کم وخت مسافرای لته عمر دې سمره بسم اللہ الرحمن الرحیم زخو تاسو ته پوسز منګه د دغو کو د عربو ته د تاګو ز په سن 1991 مې کې چې دنه منګه د کراچۍ نه تلیو حاجی منتظر خان مرحوم د از منګه پارتنرو او د محوز دری والد صاحب او سنیکان مې کې منګه لاړو ریاس خار ته به هم چې دنه پسند پچان مې کې منګه حج وکړو عمره وکړې او دا غینه بعد بیا 17 سال سرویس منګه غلطه وکړه 2006 کې چې دیانو منګه واپس یو شو دا او حساب وکړه حساب وکړه او په دې دوران کې چې دیانو منګه غلطه شي قسمه قسمه مقابله هم شوې وي ما مقابله چې دیانو یو وینډو سره راغله او یو قسمه غوې منګه سره دوکا ما سره دا وکړل شي کاړه ولګي دلاو ویل راوځي هغه چې دی نو زه دوکا په دې باندې کړم چې هغه ځان د سر نه والا د خو پوري وړکړیو ما چې بلا سور واچا او نو ما لاس مخوي دو خو زه د کلمې طاقت او ګویندو می چې دی نو پر زاو زه خلکو چت کړل ما کی دی خدا نو کی می خدا او جیت چې دی نو زمنګ وښو هغه من زمنګ والد چې خبر راغی هغه ډیر چې دی نو خوشاله شو او زه د وطن یو جانډم چې دی نو اوچا تکړه الحمدلله دا جی دا زیا چې کم دی دا د حاجی شاه وزیر خان مرحوم اجره ده ګس طرف ته موږ نه د حاجی خایسته ور اجره ده او الله پاک دې آباد او خوشاله لري او الله دې د برکت نه ډکه کی او الله پاک دې ټول له مسافرو له عمر ورکه او الله دې خپل کورونه ته خوشاله راوړي موږ د محله دې الله آباد او الله دې زمونږ د محلم آباد او خوشاله لري دا زمونږ د کلی اسماعیل استاد او دا په وزیر باغ کې ګورنمنت کالج کې ټیچر دی او څه سبجیکټ پڑھو هي خو دوینه ته پوسو کوم دوی سره مختصر خبره کوم تعلیم چې کوم ریشو په پاکستان کې کومه شوله او ځوانان چې کوم دغه ترجمه ورکه تعلیم ته نور طرفونه تروان دي دوینه پکې ته پوسو کوم څه څنګه لې خیر دی خلری دا تاسو کوم سبجیکټ پڑھو هاي زه خو پولیټیکل ساينس ته اسمو میونسپل لیټر کالج کې پڑھو هم حالت او دا کالج دی خالی دی او جینټر پور کالج دی او دا مختصره ته وای لکه تعلیم ریشو چې کومه پاکستان کې کومه شوله وګرځیدله ځوانان مطلب موږ وګورو خپل اند تزان واخل موبایل ترجمه ورکو تعلیم ترجمه ورکو خیر بس نن سبا خو لوک موجوده وخت کې ګورمنټ خو کوشش کوي چې دا وي کالجونه مخړیر کړو سکولونه مخړیر کړو یونیورسيټیونه مخړیر کړې او په خوا چې کوم د سټډي دا غو شوق د ماشومان او کوم دا غو یو کوشش وی او مهنت پی کاو نو هغه کوشش او هغه مهنت موجوده سټډنټانو کې اوسه اوی زیات نه زیات ټیم بس موبایل ته استلې دي بالکل موبایل یو د څه شی دی چې په دې باندې موږ په کار کې ایجوکیشن حاصل کوو خو د ایجوکیشن نه علاوه یو ماشوم هغه چې لکه دا په نیگیټیو سنس کې واخلي نیگیټیو سنس باندې استعمال کی نو دا د ماشوم په تعلیم باندې ډیر غټ اثر پرې واسي او خو دا ټول ته موږ چې دا یو د څه موخې شی دی چې د دین خپل پیدا تاسو د دین واخلي دا یو پیدا من شی دی او دین د نیگیټیو هغه ماخله یو لري مطلب هغه کوشن چې په ټوبو ډیکشنری کې ګرځي او هغه سرچ کوي موبایل سرچ کوي چې کندونی کې تاته غشي او هي ډیر اسانه شو لکه خپله یو سبجیکټ هر یو کتاب هغه که تاسو شي وګوري د دنیا په ګټ ګټ کې ته داری او شي نه ځان خبرایي هغه ته په دې باندې په یو لی شي بغیر ټیچر ارستا د سره غره کې تاسو ټیچر جاتم نشته ری تاسو استاد جاتم نشته ری او ته په یو مشکلات باندې دا په یو لی شي نو کار شي دې نه منګیو پازیټیو سنس ورکړو پازیټیو سنس کې موږ د دې استعمال وکړو
او د دې نیگیټیو سیس چې کوم دی هغه موږ پری جو کا هغه ډرامې شي یا فلمونه ټیک ټاک شینن سبا ډیر عام دي ټیک ټاک شینن سبا لکه د سی غلط سره او جنین نقصان ډیر کړی د خلکو جنین نقصان مو کو مالی نقصان مو کو او هغه دا موجوده سټوډنټان څنګه ګوري نو هغه باندې یو نیگیټیو اثر پری وزي او د دغه نه بچ کیدو لپاره د دې شوزونو استعمال لري په کار کې دا چې دا شوزونه موږ پری خواجه بکم ځوانانو نران بو او خولي بو وابو په اجر کې ناشته کوله مشرانو نه بځد کړ کوله نن سبا چې کم ځوانان دي ډېر په بخنی سره خپل هم ځان یادو نن سبا چې کم ځوانان دي هغه چې کم په ټیک ټاک کې خاص لومو کوي خولي ټیک ټاک جوړه غته ځان خخ کوي څنګه چې مشرم تاسو خبر ورته چې په خوا کم ځوانانو غي په اجر کې ناشته کوله او د مشرانو نه بځد کړ کوله خپل روایت په پالل خپل خبر راغوندوم دا زمنګ د اجرې ماحول د کلی چې تاسو سره شیر کړ او نور به ان شاء الله کوشش کو چې کوم د پښتون حجرې کوم روایت دی کوم کلچر دی هغه په خپل سکرین باندې راولو زما نمبر زما په پیج کې دی د واتس اپ چې تاسو په کلو کې یا په علاقو کې هم داسې قسمه غونډې کېږي مشران د کلي راوځي کېږي ګپ شپ پکې لګي نو دا زموږ لپاره د عزت خبرې چې موږ پکې دعوت راکوي کینو پکې او دا وینس وورو او خلکو سره شیر کو مرګ او د جونیس پته نه لګي او ډېر خولي خولي مشران رانه لاړل بلکه زه غواړم چې زمنګ د مشرانو خبرې اترې د غوي روایت د غوي ناسته پاست خپل ځان سره اوساتو ریکارډ په تور باندې او زمنګ د نن ورځې ویډیو چې تاسو سره شیر کړل او یقینا چې مزه به کړي مشران د مشرانو باندې زیخ کولې ښکاری اجازه ته غواړم هر چرته چې خوشاله اوسې باد اوسې ومن خپل دواګانو کې یاد ساتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته